الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله اياته للناس لعلهم يتقون سوره بقره سی آية نمبر اكسو ستسي يعني يوصل واتيايم احل لكم ليلة الصِیامِ الرَّفَسْ دا آية كريمة مخك آية يريد الله بكم اليسرى سرطالق لري چاله پتا سبان دي اسانه غواړي پدې کې الله اساني پیدا کړی دا چې انسانانو ته د شپې خوراک څخه او کور والو سره ملاوي دلی جایز کړی و ابتداء د اسلام کې جب سړے به یو زل د ماخام او جماعتي نه پس و دبه شو یو زل نو بیا غته خوراک څخه ممنوع وو کورواله هم ممنوع وو ماخام د چیر او جماعت کړه او څمره پوری تا ویخو ته خوراک کولې شو خدي سره یو زکي دیشوي خو کایو زل دسترګي ولګي دی و د شوی نو بیا به خوراک تخاک او کور والا سره یو زیکیدل نو جایز نو باز صحابه کرامو نا په دیکي خطايا نه هم او شوه انسان کمزورے او باز صحابه داس یو چروغ او رض به مزدوري کار خړډو ماخام به کور تراغلل نو چې خځبه تیارې کولو څوشیب ولا تیارولو هغه به ودشه نو ودکه دوه پسبه خوراک جایز نه او جماعت به کډینو نو هغه به سبب یار او جوا مسلسل رږي د وجینابازی صحابه به هوښ شول او بعضه صحابو نه د شپې خپل خزو سره کورواله وشو انسان د کمزورې نه جوړ دی ډېر کمزورې دی او علاوه ته ما فکړه ده د صحابو دا واقعیات په قدري ضرورت بیانول جایز دی خو په تورې اعتراض ددی مذاکرہ نه راواده نو الله دا آیاتونه راولېګل رسول الله صلی الله سلام ته صحابه کرام ورغلل او د بنی آدمو کمزورې نه لاسيم خبر وی نو الله دا آیاتونه راولېګل او په دې آیاتونو کې الله اجازه ورک چتا سو د شپې خوراک، خاک او خپل خزو سره ملاوې دل بالکل کولې شی او دا تکلیف الله تاسو نه وچت ک اوحللکم حلال کړی شې ودي تاسو د पारा لیلت صيامې پشپ د ورځې کې عرفص یو زایکې دل اعلانې سائکم د خپلو بې بیانو سره نجایزه د تاسولا کته سو د شپې خوراک څخه کوي بې بیانو سره یو زایکېګې ات څ پروا نشتا عرفس جماته موئی او انسان نارې نه سره د خزینه اچيڅشه غواړي تشه د دژړه تمانا کوي کله ما یرید الرجل من امراتی کاغذ ماوي کاغذ مينوي کاغذ کې دلوي دا ټول هرڅه تاسو ته د شپې جایز دي خزې تنزدقت جایز ده دا علت بیانوي د حلالولو د پرواولي هونا لباسلکم دوی جامد است تاسو د پارا و انتم لباس الله عنا او تاسو جمعي دوی د پارا خضی شدی دته لباس سره تشبیه ورک زکا چې خذ او خاوند یو بل د لباس په شان دی لکه څنګه چې سړی په لباس باندې پټوی او د لباس نه سړې ځان نشي پردا کولې دغه سي خځه او خوند یو بل باندې پټوم دي او یو بل نه ځانم نشي پنا کولې خځد سړې نه ځان نشي پټولې سړې د خځه نه ځان نشي پټولې او لکه څنګه چې لباس بدن د پاره سکون وی داسې سا خځه سړې یو بل د پاره سکون دي لباس کې ډېر خصوصیتونه وی یخنے او گرمینا سړې پخې پټکی پټیږي ایبونا پټیږي او د بدن زینت او ډول هم ده او د درې وړه خصوصیت اخځي او خاوند کې هم شته د واړه د یو بل حفاظت کوي د بدکارونو نه د یو بل ایب پټوي او اندازي یو د بل د پارا ډول هم ده

یقیناً تاسو کونتم تخطانونا اچوې په نقصان کې ځانونه خپل انفسکم ځانونه خپل فتاب علیکم نو مېربانی او کړه پتا سو باندې او عفا عنکم او معفی او کړه تاسو ته دا د ویم التے چې تاسو ته داسانه ولې راوست حلال وا والے درته زکه جائز ک چې الله تاسو ته سو پټه کمزوري معلومه وا چې تاسو په دې عہدو پیمان باندې وفانش وکولې تاسو نه بخامه خاص پی کمزوري کېدا نو د دې وجنه الله تاسو ته د دې اجازه درک او الله تاسو توبه مهمه معاف کړه فتاب علیکم نو مہربانی وکړه پتا سو باندې وافانکم او مافی وکړه تاسو تا فلان باشرہن نو اوس نزدې کټ کوي د دو دوی سره اوس نزدې کېږي اوس تاسو ته تا جایز دی د یو بدن بل بدن سره یو زکی دوته وي فالان اباشروهن مباشرت لکیو بدن چې د بل بدن سره یو ځای شي دا کنایه ده کوروالی نه یا د جما نور چې کم ضرورت دی الله فرمایتا استدا ټول جایز دی وبتغوا ما كتب الله لکم اولټوه هغه شی چې لیکل دي الله تعالی سره مراد اولاد دے زکه چې د واده کولونه یوازې شوقونه پوره کول نوي په کارداري چې سړی نیت د خېګړیو کی چې زدا وعده په دینیت قوم چې د بدو کارونو نه منشم کمنې کې ماته لالې کلی دي یا کوم اولاد په تقدیر کې الله ماته لیکلې چاغه الله ماته راکې او رسول الله صلی الله علیه وسلم امت زیاد شي نو لہذا و ابتغوا ما كتب الله لكم دا په خاندانې منسوبه باندې باندې هم رد چې کم خلک اولادونه باندې الله وایي چې تاسو ته کم څه لیکلې دي اغا تلاش کئ و کلوا واشربو اخرئ او اوتکئ حتا تردی پوری یتبینا لكم الخیت الابیض صفاخ کار شیتا سوتاس پین تار مینل خایتل اسود د تور تار نا مین الفجر د سبانا خوراک څخه کوم کوي جماهم کوي ترکمه پوري حتا یتبینلکومل خایتل ابیض منل خایتل اسود تبیین ولیکي یوشع چې خپورا خکارشی نو لہذا تاسو خورا کو خا کو خدو سره قرواله اگر چې د شپې کوله شي خدا به کم وخت ته پوري کوي چې کله صبر اخکار شي صبح صادق چې د مشرق طرف نکوم اوږد سپنواله ده حغی ته وای چاغه اخکار آخ شي د پاسه په تور شپه اوږد اخکاری من الفجر او فوق باندې پلنس پنوالی تسبینوالی ته ویجاغه ته وی صبح صادق وای نو چیکلا دا وګد سپینواله وی دته صبح کاذب وای چیکلا دا سپینشي پلنشي نو دته صبح صادق وای چې دا كلا راخکاره شي نو تر دغه وخت ته پوره بتا شخوراخ څخاک کوي د نه پس به بیانه کوي ثم اتم الصيام الى الليل بیا پورکه روزه تر شپه پوري د او د کې اوس د روزه انتها ذکر کئ چې د شپه را خلو پوري با تاسو خوراک څخه نه کوي شپه پکې داخله نه ده دا غروب نه پس خوراک څخه جائز دی نو الله فرمایي سمات مسيام الا ليل ब्यापोरकड़े रोजे तरशपे पोरे वाला तोबा शुरू होना और नजदीक मकव दखजुसारा वंत मा कि फून पदा से हाल के छिता सो एतकाफ कऊन की फिल मस्जिद पुजुमा के एहतिकाफ चुन की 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 के मस्जिद की कीगी मस्जिद कैसे हम कुरे नदे जायज कुछ कम खलक पर एहतिकाफ की दी पु जुमात के نو هغه ویتا د شپې هم کورواله نه دی جایز دا برا آیتنا دا پته لګیدا چې د شپې تاسو کورواله کولې شنواس نه چې د چا د شوبره شي چې رځي اټیکاف کې به هم د شپې کورواله جایز وي ځکه اټیکاف جمعات کې کی دنه کیږي بهر با صرف ضرورت او د پاره اوځي چې کوم د انسان ضرورتي او هغه ضرورت تو کې کورwale داخل نه دي نو لہذا تاسو چې جماعت کې تر څو پورې اعتکاف کوی نو کوروالی وب نه ځان ساته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې فتنې کمه زنانې به جماعتونو تراتلې اعتکافونه به امخاول نو اوس چون کې عائشه رضی الله تعالی عنها چې حیات واغدا فرمایلیو چې کور رسول الله ژوند دیوه زنانې به د جمعه نام نه کړی وې نو هغه زمانی کې دمره فتنه ښکار شه او چې عائشې به ژوندې وو وسخه لا ډیره فتنه ده خځې جمعه تتل غره نه دی په هیڅ لحاظ سره وقر نه فی بیوتې کونه باندې عمل پکاره ده البته کاکور کې خځه مستحب اعتکاف کئ نو هغه کې به هم د قروالې نزان ساتي تلکا حدود الله داد الله پلی فلا تقربوها پسمنځ دکیږي د تا په مخالفت کول سره کذالک یبین الله دغه سی بیانوي الله آیاته آیاتن خپل للناس خلقتا لعلهم یتقون د دې لپاره چې دوی کې تقوا راشي تقوا کله راځي چې خلق د الله حکمونه ومني د آیټ کی چې کوم مزید تفصيلات یې غاما د نارینو په درس کې بیان کړی دی بیا دلته خلق اوری کې چا تړي تفصيل پکاري زنا نه اوته مختصرا نم دومره کافی ده لفظي ترجمه ګوره دوپاره او حلل لكم حلال کړی شوی دی استا سوده پارا لیلت صیامه پشپد روزه کې عرفه سو یوزے کې دل اعلان سایکم د خپلو بی بیانو سره هُنَّ لِباسٌ لَکُمْ دوی جامد استا سوده پارا و انتم لِباسُهُنَّ او تاسو جامې د دوی د پارا

ما هغه ش کتب الله لكم شليكله الله تعالی وکلو او خره او شربو او تکه حتا تردی پوره یتبینا لكم چخ کا صفاخ کارشی تاسو ته الخیت الابیض اسپین تار من الخیت الاسود دو تور تار من الفجر د سبانه ان سپینواله راشی ثم اتم الصیامه بیا پورا کړه روزي الەلەلایلی ترشپی pore ولا تبا شروع ہونا نزدیکت مخوې د خذ سرا وانتم معا کیفونا پدا سهال کی چتا سوې تکاف کون کیې فلمساجدی پجماتونو کی تلکا حدود الله داد دا الله پليوي فلا تقربوها پسمن نزدیکي گئے دیتا په مخالفت کول سرا یعنی دا الله د حدود و مخالفت و نه کړي

मुआरा पुरानु सुनत बाँधे मुनवर का लोह मरबना ताफि दुनिया हसन त फिला हसन तवना आजाबनर दबुल किताब